پاکستانی طالبانو په 1200 پاکستانی پوځیانو کې مرمۍ یخې کړې دي. السلام علیکم محترم اولیدونکو، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پاکستانی طالبان وایي د پاکستانی پوځ پر یو پوستې خنړۍ برید کړی او پکې ناست 12 عسکري ټول وژلې دي. د پاکستانی طالبانو ویان محمد خراسانی سرخط ورځپاڼې ته په یو رالیږلي خبر پاڼه کې ویلي دي چې ملګرو یې دغه برید د شمالي وزیرستان د مکین پرازین خلو سیمه کې د پاکستاني عسکرو پر پوسته کړی دی. خراسانی وایي له پوستې ورڅخه هیڅوک هم ژوندی نه دی وتلی او د جی 3 په ګډون ټولې وسلې او موټر هم د دوی په غنیمت کې نیول شوي دي. دا د په خبره په دغه برید کې د دوی لخوا د چا پزه هم نه ده وینې شوي. د پاکستان د پوځ د عامه اړیکو اداره هم مني چې پر پوسته یې برید شوی، خو پکې د وژل شوو عسکرو شمیر کم ښیي. دغه اداره وایي 4 عسکر وژل شوي او 4 طالبانی هم وژلي دي. له څو مودې راهیسې پاکستاني طالبانو یو وار بیا زور مندلی او پر پاکستاني پوځیانو یې قیامت راوستلی دی. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ د سره او چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.